بسم الله الرحمن الرحیم په دې هله چې جوړ روغ او صحت جمعي په تن وي نن ورځ موږ تاسو د وینډوز 11 درس سره پیلوو نن ورځ موږ تاسو د وینډوز 11 لومړی لیکچر دی نو راځو لومړی به ډیسکټاپ وپیژنو صحیح ده دغه زموږ تاسو ډیسکټاپ دی دغه ایکنونه شان چې باندې پرتې ده مکمل د چې ویل کېږي د صفحې ته ډیسکټاپ ویل کېږي په ډیسکټاپ باندې کوم شان چې تاسو وینئ کوم شان چې پرتې ده ایکنز ویل کېږي ایکنز معنی شان یوه ته آیکن ویل کېږي یو شي ته او ډېر ته بیا آیکنز ویل کېږي آیکنونه بیا په دوه ډلو دي یو یوزر آیکن دی بل سیستم آیکن دی د سیستم آیکنونه لکه چې شي ریسایکل بین او د سپی سی چې دا کله موږ وینډوز انسټال کړو نو د سیستم سره خپله څه شي موجود وي یعنی کله وینډوز انسټال کړي دا دواړه خپله راځي او دغه نور سیسکو پکې ټریسر هینډ بریک د یو کمتاشیا سټوډیو ده دا بیا یوزر آیکنز دي ځکه چې دا موږ انسټال کړي زموږ په خوښه باندې راغلي لکه دا فولډر دی اوس ګوره پی ڈی ایف فایل دی همدارنګه اکسس فایل دی دا فایلونه چې راغلي دا ټول څه شی کندي یوزر آیکن ورته ویل کېږي بل راځو دغه سیمې ته څه ویل کېږي ټاسک بار ویل کېږي ټاسک بار یعنی د کار څه شي تخته صحیح ده د کار رخص مطلب څه دی یعنی چې هر هغه څه چې زه په کمپیوټر کې رخلاصوم یا کار باندې کوم هغه ما چیر شول کېږي په ټاسک بار باندې شول کېږي اوس ګوره کم تاسو سټوډیو موږ خلاص کړی دی په ټاسک بار ته شي چې دا خلاص ده دلته دا راته شي چې دا ریکارډ څه دی ریکارډ ګوره روان دی صحیح ده دغه چې دی دا بیا ما ځان ته پین کړي دلته مې ځان ته ایښي مطلب زما د کار اسانۍ دپاره زه غواړم ورډ او اکسل را خلاص کړم نو دلته راته پراته یي چې زه وکولی شم را خلاص کړم اوس که چیرې موږ یو پی ډی ایف فایل را خلاصو اوس که دغه فایل را خلاص کړو پی ډی ایف فایل صحیح ده دلته به وګورو ګوره دلته موږ ته څه شو د پی ډی ایف آیکن راته راغلی چې مطلب دغه فایل ته یې څه شي کوي را خلاص کړي یعنی هر هغه کار چې موږ کوو هغه په ټاسک بار باندې راته شو کوي په ټاسک بار کې بل دغه سیمه چې ویل کېږي نوټیفیکیشن ایریا ویل کېږي نوټیفیکیشن ایریا څخه مطلب څه دی یعنی د خبر سیمه صحیح ده هغه سیمه چې موږ ته څه شي راکوي خبر راکوي زموږ ته د وینډوز په اړه زموږ ته وینډوز چې کوم تغییرات رامنځته کېږي د هغو ټولو شیانو په اړه باندې موږ ته خبر راکوي مثال کله چې بیټرۍ ختمه شي دلته یې مسیج داسې راپور دی چې ستاسو بیټرۍ څه شي ده بیټرۍ مو ختمه ده یا چار شوه تړي کمپیوټر یې هم ګل کوي یا مثال که چیرې موږ تاسو د نیټورک سره وصل کېږي نیټورک مطلب وای فای د یو چا څخه خلاصی ده دغه سره وصل کېږي یا بلوتوت دی صحیح ده همدارنګه ټول هغه شیان چې موږ تاسو ته خبر راکوي زموږ تاسو په وینډوز کې رامنځته کېږي هغه شیان موږ دلته میسیج راته راکوي یا مثال کله چې وایروس زموږ کمپیوټر داخل سي ګوره ون نوټیفیکیشن دلته لیکلی یو ګوره لیکلی دی دلته راغلی به وینډوز سکیورټي صحیح دلته ګوره زه زه کلیر کوم چې ټایم نه غواړم ګوره تاریخ راته ښیي ساتره ښیي یعنی هغه مشکلات چې په کمپیوټر کې رامنځته کېږي مثال د تاریخ دی یا د بیټرۍ د ختمېدو دی یا د وینډوز تر وخت تېر سوی وي دلته موږ ته ښیي چې وینډوز مو اپډیټ کوي یا مو تاریخ غلط یا هغه شیان ټول راته نوټیفیکیشن ایریا کې راته ښیي بل راځو کله چې موږ تاسو رسته کلیک کوو یو چپه کلیک دی بل رسته کلیک دی کله چې رسته کلیک کوو نو موږ تاسو ته یو لیست راخلاصیږي صحیح ده دې ته پاپ اپ لیست ویل کېږي پاپ اپ لیست راته راخلاصیږي په پاپ اپ لیست کې موږ تاسو لومړی ویو لرو صحیح ده کله چې موږ په ویو باندې ودرېږو نو موږ ته بل لیست په تمغل کې راخلاص شي صحیح ده چې په هغه کې لارج آیکنز کله زه کلیک وکړم د ډیسکټاپ آیکنونه به ټول څه شي لارج شي صحیح ده بیا راځو ویو ته په ویو کې کله چې میډیم آیکنز کوم آیکنونه به ټول څه شي میډیم شي بل راځو سمال آیکنز کله چې آیکنونه زه کوچني کوم ټول څه شي آیکنونه به ټول کوچنک صحیح ده میډیم آیکن سمال آیکن بیرته راځو آیکنونه چې کوم میډیم کوي یعنی خپل په غادي حالت دي پرته بل ځو اټو ارنج آیکن دې څه مطلب چې دې ګور دغه آیکنونه چې تل چې غیر منظم پرته زور تم چې دغه آیکنونه دل چې شکو سره ټول منظم ک پوت ما د ولې منظم ک غش تاری او مختری دې کې شاته دې اټو ارنج آیکن چې ورته کلیک منی وکي ګور ټول آیکنونه چې سول د شیم آیکنونه پرته هغه ټول دل چې سول ترتیب سول بل ځو دغه اټو ارنج آیکن استکو یو ځل دې استکو دلته راځو الاین آیکن ټو گریډ دې څخه مطلب چې دې یو بچک مارت نه استکو دلته به راځو ګور دا بس غیر منظم ډول چې شکی سره کشیر اوس ګور دا آیکنونه کا فکر ګور دا غیر منظم پر زو ته مزدي یو جدول په شکل دی گریډ په شکل چې سره ترتیب سي ګور دا ګورې په بل باندې سره پاتې زیاده دلته راځو دلته ورته چې دا آیکنونه چې شکی ترتیب کوي یعنی دا یو جدول په شکل باندې ته وشه ګوره ما چې ستې جدول په شکل باندې چې سول وشو سره یعنی په بل باندې سر بر سره کېږي شو ډیسټاپ تر ازو ډیسټاپ چې کی هېډ کې ډیسټاپ آیکن ناو راته بر چې کی شو کې ډیسټاپ آیکن بل راځو سورت بای چې ترتیبول سورت بای ترتیبول د چې پوهه د نوم پوهه چې ترتیب وک
سید ټول د نمونو په دغه باندې راته ترتیب کړل. بل راځو سایز اندازې په خطر باندې چې شکه سره ترتیب کړو. ګور دې سایز دې فکر کوم ته ټول غړ دې په خطر باندې اول راوستي. بل راځو ایټم ټایپ د ډول مخې شکر ته ترتیب کړم. او ډیټ موډیفایډ هر هغه شی چې خیر راغلی وي هغه شی شکر ته اول که ډیټ موډیفایډ ګوره. دا شی موږ پرون ماښام ریکارډ کړی دی دا ویډیو په دې خطر باندې اول ته راوسته او ریسایکل بین چې دی کمپیوټر ته لومړي ځل لپاره چې وینډوز انسټال شوی ریسایکل بین پکې شي وو په دې خطر باندې یې خیر شو. صحیح دا څه کې ترتیبي یې موږ ایکنونه راته ترتیبي ریفرش موږ کمپیوټر چې کله لوډ نو موږ کله دی ریفرش کوو. بیا دې چې شکیږي راته لوډ یې کمیږي او کمپیوټر تیزیږي. اول لرو نیو په نیو کې موږ ته نوی را خلاصو نوی شیش نوی فولډر را خلاصوي نوی مایکروسافټ اکسس را خلاصوي نوی ورډ را خلاصوي چې هر هغه څه چې تا غوښتل را خلاصي کې هغه کولی شي را خلاص کړي. سیده ګورو زه تم چې فولډر راته راکړم درته لیکم چې خان فولډر جوړ شو. اوس کله انټر کوو خلاصوي راته ګور خالي یو نه یو فولډر راته جوړ شو. په نیو کې بیا وروسته کار کوو چې دغه شارټ کټ ته اکسس دی. دا شمې ټول په تفصیل سره هر یو جلا جلا وایو چې ورډ درسونه تقریبا موږ خلاص کړي دي او اکسل اوس هم روان دی مایکروسافټ اکسل روان دی. دغه پبلیشر ډاکومنټ او اکسس لپاتې چې په هغه باندې موږ په تفصیل سره یو په یو کار کوو. راځو بل ډسپلی سیټنګ ته. په ډسپلی سیټنګ کې موږ تاسې خپل د کمپیوټر رڼا تیزو او کرارو وګورو. دلته برایټنس دی تیزی او کراره هر څومره چې تا غوښت. نایټ لایټ موډ دی ته ګوره دلته چې کې نایټ لایټ چې کله موږ ته د شپې کار کوو بیا نایټ لایټ کرو تر څو د سترګو د خرابېدو مخنیوی وکړي. صحیح ده. دلته به ډسپلی سیټنګ کې دغه کار کوو. بل راځو پرسونلایز. پرسونلایز کې موږ تاسې خپل دیمز چینچو یا هم د سپې تصویر چینچو. ګوره زه ورته دغه تصویر ته سافت کړه. ګوره دا تصویر چې شو زموږ کمپیوټر باندې سافت شو. دا چې شو دیمز شو. صحیح ده. دلته راځو بیکګراوند کلر. دلته به دا ایر سپین انتخاب کړو. کله چې بیکګراوند کلر ته راسو بیکګراوند کلر کې موږ تاسې بیکګراوند ایمیج سوري بیکګراوند ته راځو. بیکګراوند کې موږ تاسې عکس ورته د ښکو چې کوم عکس ته ګورو. دلته دغه زما عکس ته دی به وګورو څنګه ثبتېږي. ګوره هغه عکس چې شو په سپې باندې ثبت شو. صحیح ده. دلته ګوره پکچر دی که سالیډ کلر غواړي بیا ساده رنګونه راته راړو چې هر رنګ باندې ثبته او که چیرې سلایډ شو غواړي به یو یو دانه رنګ چې شکېږي تغیرېږي. هغه به تل د عکسونه ورته انتخابه یې. ګوره دلته راځو. صحیح ده. زه ورته وایم چې ما سره عکسونه په ډیسکټاپ کې پراته دي انشاءالله. وه دا دې چوز دیس فولډر دا فولډر مې انتخاب کړي. صحیح شو. ګوره زه دغه فولډر عکسونه انتخاب شو. دلته راځو ټایم ورته ګورو. چینج پکچر ایوري څو منټ په هر څو دقیقو کې دې یو عکس بدل شي. یو منټ کې دې عکس بدلېږي په لس منټه کې په دېرش کې په یو ساعت کې په شپږ ساعت کې او که په ورځ کې. زه ورته وایم چې په یو منټ سیریږي عکس شي کېږي بدلېږي. شبل د پکچر آرډر دې څخه مطلب چې دې څخه مطلب دا دی چې عکسونه دې ګډ وډ راځي. صحیح ده. داسې نه چې په نمبر یې یو ورځ بیا بل په نوبت سره ګډ وډ راځي چارې ورتلی که دا چیرې آن کې او که بیا دغسې راځي. لیټس لای شو رن ایون اف اون بیټری پاور سیور. دې څخه مطلب څه دی؟ کله چې کمپیوټر په بیټری پاور سیور باندې ولاړ دلته راسه کله چې پاور سیوینګ کې هم دې عکسونه څه شي اوړي. دلته پاور سیور ورته انتخابوج دی ولې کار نه کوي پاور سیور. دلته اوس راسي پاور سیور وګورو. پاور سیور ګور بیټری پاور سیور چې کله آن سي ګور رڼا یم چې سوله کمه سوله همدارنګه به عکس بیا چې شکېږي اوړي په پاور سیور پاور سیوینګ موډ کې. دلته ګوره وایي کله چې پاور سیوینګ موډ کې چې آن دغه بیا به عکسونه چې شکېږي هم به اوړي که پاور سیوینګ. دلته راځو چوز پکچر چوز ا پیټ فور یور ډیسکټاپ بیکګراوند. دا کس څنګه غواړي چې راولي په سپیک دی پیټي لږ دی رنږدې څو برخې ویشل شوی سي. د یو عکس په څو برخې ویشل کوچنی عکس او په عکس په مابینس کې او سپند که څنګه دي په ټوله استفادې نیولی سي. ده هغه موږ خپل خوښ ورته انتخاب وو. په دې باندې وروسته کار کوو. سي ده. دلته موږ کولی شو مکمل ګالري ورته انتخاب کړو په سلایډ شو کې. او دلته راسو پکچر ته. که چیرې پکچر ته راسي زه ورته وایم چې دغه یو پکچر دی. سي ده. ګوره براوز فوټوز براوز فوټو کې چې بیا ته بیرته په عکس پسې ګرځي ګوره کم عکس زه ورته وایم چې مثال دغه عکس دا عکس باندې ثبت شي. دلته راځو په چوز فوټو. دلته ګوره کار کوو. سي ده. دم په بل کې پریښوي. دلته راځو کله چې پیلي پیل چې کله انتخاب نو عکس به دا رقم راځي. یعنی په خپل هر څه اندازه چې په هغه اندازه کې به عکس باندې راځي. او که چیرې پیټي بیا په سپی کې عکس شي راځي
پیچ ګور دا سپی کې اکس چې پیچ دا کس تو ارستون اندازه و په اندازه پیچ کې ګور دا بغلط لږ لږ تور ځای پاته سو کله درا صورت پیچ نه سټریچ دی سټریچ پیټ مکمل صفه ګوره اکس من چې کړل مکمل صفه باندې ونی ټیل تر ازو په څو برخه ویشل سوی دوه درې ور دی اکس غل ګوره یو دلته سو یو برخه دا سولې ولان سو یو دا سلور ور په یو سپی کې واکس شو را لکه چیر د اکس سایز کوچنی بیا په نورو ډیر برخه ویشل کیږي تقریبا لس شل برخه ان سنټر وتم په مابین سي دا اکس راول بغلو دي نه ګوره اکس شي کې مکمل مابین سي راوستي او کله تر سپن مکمل صفه شي کیره ته باندې نسی دلته راځو نور په دې کې څه خاص شی نشته کلرس ته راځو کلرس کې بیرته هغه خبره ده ساده رنګ ورته انتخاب اوسئ ده چا رقم ته ورته انتخاب ګور لایټ دی ډارک دی سید که ډارک په انتخاب کې بیا به داسې تاریکي ګور ده مکمل تاریک اوسنه مینیو او کسټوم بیا خپل په خوښه باندې ورته انتخاب اوسئ ده دلته یو رنګ انتخاب ورته صحیح سو ګوره مکمل ډول مر دغه څه سو ډارک سو اوس کې بیرته لایټ کنده بیرته څه کیږي روښانه کیږي ترانسپرسي پیکس یعنې یو څه د رڼا څه شي تیزواله ورې زیاته ګوره هر شی به نو کې څه شي داسې تیز به شي دلته دغه ته ټاسک بار ته وګورئ ګوره لږ داسې خامې بیا څه کیږي لږ داسې تیزوالی پیدا کوي دا رنګ یې صحیح ده نور په دې کې هم داسې خاص شی نه دلته په کته رنګ ورته انتخاب وو دلته ګوره سور رنګ انتخابوي هر کوم رنګ چې انتخابوي اوس ګوره دلته دغه دغه لاندې کلر چې سو سور سو دلته دغه کلرونه ټول سور رنګ اخلي دلته راځو په دې کار نه لرو نور راځو دیمس ته راځو دیمس په دیمس کې موږ تاسې د کمپیوټر مکمل دیمس اړو چې رقم دیمس ته غواړي ګوره د ټاسک بار مې وړي سپیا کسې مې وړي مکمل رنګ یې چشکیر تغیر کیږي مکمل دیمس لکه کوم بل چې موږ تاسې دیمس اړو دلته راځو بیرته سپین انتخابو دلته راځو بیرته دا بیک بټن ویو لاک سکرین ته راځو وایي کله چې سپه لاکې سره کوم عکس باندې صف دي صحیح ده چې لاکې دغه عکس باندې صف دي صورت صحیح شو هر عکس چې ته غواړي اوس ګوره که چېرې موږ سپه وینډوز ایل بټن ونیسو سپه چې کېږي لاکس وګوره اوس دغه عکس چې دی باندې صف دی اوس راځو بیرته کمپیوټر خلاصو د عکس پاسورډ له لارې بیا خلاصو چې بدې باندې بیا وروسته د خیر سره کار کوو صحیح ده کله چې سکرین لایک نه دغه عکس به ثبت صحیح ده دا عکس ورته انتخاب وکړه براوز پورټو ته راسئ بیرته هغه خبره ده خپل خوښه عکس سره یې په ګلري کې چاره کې ثبتوئ کلنډر ته راځو کلنډر چې شي ښکاره کوي ایمیلونه درته ښکاره شي د هوا حالات دې ښکاره شي او که جنتري زه ورته هم جنتري دې ښکاره شي او که چیرې نن کې بیا به هېڅ شی نه درته ښکاره کیږي شو د لاک سکرین بکګراوند پکچر اون دی ساین ان سکرین وایي کله چې زه ساین ان کیږم نو ماته د بکګراوند سکرین چې شي عکس راته وښایي او که چیرې د اپ کې بیا نه راته ښایي یعنې کوچنی عکس هلته په اکاونټ کې چې موږ جوړ کړی دی هغه عکس راته ښایي او که چیرې اپ بیا نه راته ښایي بل راځو ټچ کیبورډ سره ټچ کیبورډ د ټچ کیبورډ دیمز موږ تاړو که ټچ کمپیوټر یا کیبورډ چې ولرته په ټچ ډول کار دی نه خیاسې ده هغه به موږ دیم زور کوو ور دغه دیم لکه په موبایل چې موږ د کیبورډ دیم زړو بس دې کې نور هیڅ خاص خبره نشته صحیح ده د چې شکو کیبورډ سایز د کیبورډ اندازه د غټه یې اکی کښ نه کوي په څونه اندازه د کیبورډ دلته راځي صحیح ده هغه اندازه ورته ورکو دلته بیر د اون سکرین کیبورډ وګورو کې چیرې په دې کې تغیرات راوستله خوښه خبره دې کې تغیر نه راولي صحیح ده ټچ کیبورډ کې راولي ګوره دلته دا دیم زور ته واړې تغیر نه راولي ټچ کیبورډ دپاره دی ده بل براسو چې شته دلته سٹارټ مینیو کې تغیر راغلی صحیح ده شو ریسنټلی اډډیډ ایپس یعنی هغه اپلیکیشنونه ته ښکاره کړه چې تا اوس انسټال کړي صحیح دي اضافه شوي وګور اوس په دغه شیان باندې موږ کار وکړئ د ګار چې موږ خلاص کړي ده یا هغه پروګرامونه چې دلته انسټال شوي دي اکسل دی صحیح ده اکسل چې انسټال شوی دی نوټ پیډ دی پینټ دی دا ټول ته ښکاره کوي شو موسټ یوزډ ایپس چې ډېر استعمالېږي هغه اپلیکیشنونه چې شکوه په سټارټ مینیو کې ښکاره کوي ګوره دا ګارډو چې مخکې موږ اخلاص کوي دا عکس دی صحیح ده هوم پیج دی انډیکس کې موږ کار کړی نو په دې خطر باندې راته ښیي که چیرې دا دواړه آپ بیا به نه دا دغه اوس ګوره که دی چیرې آف کړو او دی هم آف کړو دلته به اوس ټرمینو ته راسي اوس هم موجود دی چې دا ولې باید دی ایسته سي دی به م آف کړو ته شو ریسنټلی یوز ډیپس اوس ګوره هغه اپلیکیشنونه چې شوله چې موږ استعمالول هغه ټول مکمل ایسته شوله صحیح ده بل دلته دغه فولډران چې د راته ښکاره کیږي دلته په سټارټ کې اوس ورته ګوره دلته دی آن کا دی هم آن کا اوس پرې وګورو چې دا فایل ایکسپلورل
د وین در تر جی فایل ایکسپلورر خلاص کنوس د ګورل د فایل ایکسپلورر دا سی دل خلاصو بل شو سیټینګ دی ډاکومنټس دی دا فولډر نو ته مزه ته شو کده پاور بٹن بغل ته سی دل ته ګور دی دل تم ښکار کی دل تم ښکار پاور بٹن بغل ته ډاکومنټ ګور ډاکومنټ دی سی ڈاؤنلوڈ فولڈر دے امدار رنگ پائر ایکسپلورر دے اب سیٹنگ دے دا شٹ ڈاؤن بغل تے رات شئی سی دے اس کے مثال میوزک ذرا وقت میوزک ہم رہتا وہ شئی میوزک پکچر بار اس کو سٹارٹ مینیو گو سٹارٹ مینیو گو دگور میوزک سی دے بل مکم بلو پکچر فولڈر دا ٹول دا چشکی رات شکار کی اس دا کشی ریزیز تک بے بین رات شکار کی گور دا آف کم ٹول کدا آف چی وہ سٹارٹ مینیو گو رو شٹ ڈاؤن بغل تبا هیڅ شی هم نه ازو ته چې ستیری رو شاته زو ټاسک بار تر زو سٹارټ ټچ سٹارټ هم وای ټاسک بار تر زو په ټاسک بار کې مشته چې شي کې د غځي تنظیم تر ته کې ټاسک بار کې ده و زو ته مشته سرچ ګوره دا سرچ دغه چې دی رته کمانډ رته استکا از به سرچ است سی ده یي مثال سرچ راول ټاسک ویو راول وایډ گیټ راول ګور له ټولي زبکی یو رته کمي سید خپل په خوښ باندې ورته کوو پین ټچ ته یې مثال ټچ کی بورډ دل ګور د بدل تر ول نوټیفیکیشن ایریا کې نوټیفیکیشن ایریا ګور ټاس کرنر آیکن کرنر آیکن د نوټیفیکیشن ایریا ته ویل کیږي اوس ګور ویچول ټچ کی بورډ ګور کی بورډ تر ول یو شکی رته هایټ کی بل په دې کې د ښاښین څخه دې باندې بیا په تفصیل سره کار کو دا مکمل شین سیستم دی بل تو د دیواس نیټورک دی اکاونټ دی هر یو باندې جلان جلان په خیر سره راتلنګ لیکچرو کې باس کو پونټ سره زو پونټ موږ د کمپیوټر پونټونه دي سیده څه ډول پونټ ته غواړې ور لږ د انتخابې د لیکنې د پاره څه ډول پونټ غواړې دونه غټ دي کریپشن نه سي کې ان انسټال کوي بل چیش کې جوړ دي د موږ د وینډوز پونټ په دې کې ښه شي نهسته بل شي نه دی پاته په دې هله چې درس څخه ښه ګټه واخلي تر بیا پر شي چیرې شپورت کړئ.